ګورې انډیوالانو پس له یوه کاله موږ دا د بیا سره یو ځای سولو په انډیوالۍ کې دا نه ده ښه چې زه ستا سره جنګ وکړم ته زما سره جنګ وکړې خوابدي سو سره انډیوالان ورکه جانه راولاړېږي په دنیا کې یو مثال پرېږدي نو پروش کال پر ځای خوا سره بده سول ورکه جانه چې راولاړ سول ورکه پر خبرو نه سره جوړېدلو یو ولدلته کښېنه بل ولالته خو نو دا دونې خبره نه وه چې موږ دونې غټه پړپړس نه جوړه کړه تم خوابدي زم خوابدي خیر پروا نه کوي اوس راټول سوي اوس راټول سوي اوس پروا نه کوي اوس راټول سوي د دې دپاره روان موټر څه وغورځېدی بخښه غواړم زه د ټولو څه بخښه غواړم زه پښېمان یم ما بد کړي دي ورونه اوس ما ګورئ نو مېلمانه یاست ما دلته راوستلي یاست مېلمستیان په ما ده مېلمستیان په ما ده مېلمستیان په ما ده ورورک په تاسو باندې کاپچینو څښي څښي کاپچینو څښي کاپچینو کاپچینو چې یو ورځ سم شی به په ما باندې خوري زه کاپچینو نه خورم زه زعفراني شیدې څښم زعفراني زه د نیمبو چای څښم ما ته نانا والا چای ښه دی دلته ما راوستلي یاست خپل په خوښه ورورکه جانه شل یا دېرش افغانۍ چې زما په وسه پوره دي هغه زه پوره اچوم ورورکه جانه زه په تاسو باندې یو کاپچینو څښم دلته زما پلار ما ته سل دوه سوه لکه نه دي راپرېښي چې زه تاسو راولم دلته ورورکه په تاسو باندې روشتنې ووامه په تاسو باندې خپله راټوله تا مېلمستیان په ما اړه نو به خوابتیان هر سړی د خپل طبیعت شی څښي کاپچینو دلته راغلي یو ورې ما انداز دا بېرته هغه کیسه ده وروره د موټر څه چې وغورځېدی هغه کیسه اوس د نیمو ورځې زما بیا پیزې کار پرېښي دی وایي زعفراني شیدې څښم ته کښېنه ورورکه جانه دا بانډار مه سره خرابوئ راغلي بس له ډېره وخته خوشحالي جوړوه تاسو ورورکه جانه یې پلا وایي زه مېلمستیا ته کوم بل ډډۍ به وایي کاپچینو ګورې کاپچینو څښي ویې څښي که زما بله شی په وسه نه ده پوره وروره موږ تا ته ویلي دي ته ترکانې ته موږ په تا باندې فکر کړو خو تا راوستلي درته دې کښېنولي که ولاګه که سره په ما باندې کاپچینو څښي شی د کاپچینو هلته که چا راوغوښتلې وم هغه راغوښته وره دلته د موټرو سمه ده چینو چای دی که په چینو دی بیا زه وامه ځان دا کاپچینو ده څنګه ته خوند کوي هېڅ خوند نه کوي